نیشنل والا باچا خانه اگه سا گاڑی چلی
ووتي ده مليانو دي سياد دي خدي تمام خبر ولا ديولو خير ووتي يوم قاعد وقال دوما اجلابار بسافر وتوصلي وايا وعليكم السلام او دي الله كوني خبر كدو كوني خبر كدو اخرين ما اخوي خبر دي خدا سبعنا يورس شدا او شوف نكتي بسم الله استاذ نكتي Mira, mano, la ventaja te puedo soportar. Por favor, de lucha. La grupa de lucha está acá de barma, se ha perdido el sitio musulmana. ¿De qué me digo aquí, tío? ¿De qué? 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 ¿De وغدا ستة إشالة أوركي بسم الله واحدة واحدة كم يباتين لي باتين أنا دي أغا مزاد دي بخاتي نازي ماينا من نتوذ كم جي ها من نيلي أستي دي رمان السلام عليكم أخبرو واقب دي وكذا كم جي أباك علي مسافر دي فوق سنة نا مزدور مسافر لي بجاتا تراو دي نا نا بار ملكي دي فوق مسافر سنة بل فلواني چوکم داشت خان نور مسافر بودی وطندار یا گوی تا چه میسی جورتی اما یه دامی سی جورتو باشی بس تا پخشت دا اوکی اوش دو آگانی تا کوئی خواه چا تی کوئی دو آگانی بس کم چی دو وطن دا خیر دا پارا بلا آگانی لکل دی بچا دی دی دو اللہ تو نی خبر کاؤ ایچه ام را برا مسافر بچا دا آنو دی نا سپا خبر کاؤ دا خودی آنگی ری گا دا بل جارا مای ری گا او خبر پاٹی دی بدرانی گی دی کم پاٹی سی اسی بیر چالا ورکی پاٹی وٹ بچا لو مثال لبے اڑتی ہے تنگی کې کم ځای لګ دی شیشې ته ګوره بار مل مسافر دی سپین کی تنگی کې کم ځای سپین کی تنگی ها او ټول تم څو کو درو ولل تا نو دا ډیر ودا او ستاله پچا دی ماړه په کم اسلام کې ولال یې اخته ما نه نه تاسو ما دې دا ما مسافرې اندیوالو چې کله دې په بهد بچي وا من غلاس کال تیر کړی په تل لګی د سمره تیر کړی دا میا غان دیوال نه دا راته وایا چې مسافر دی نه څو ته بس خو دې روغ او جوړ او خوشحال مې خو دې کامې ته خو دې په خیر سلام بل دې شو ښه بل خو لا څو ها او د الله په دې ټول نه خبر کړم مسافر چې څو اتا دې تر څو دې څنګه یو فرګ یو کنه ما ته نه دی ما لا پوسټ دې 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 نورو ولدی پچا دی مال لم په مال مانو نه دا خبرې په کوش مون ته ورانه ستا سره پچا دی نه خو دا در خوا سعودي وا تا کوم چې خو هم خوشاله و بعد ساده او او رمه په بسم الله علیکم سي دي زمون جنازه کوي او دا غي ډیر مانا نه ډیر مسافر تلاول توا سلام بس توا سلام نو تداوج جدا بخير سرا ودي او الله پاک دې کورونه ته په خیر او خوشحالي سره وړي او پاک پوردیګار دي چې د الله په نوم یې هغه پوره دي امين او کیراشه د الله ته نه خبر کده دې وټولو شروع دي د دې الله ته نه خبر کښو کې غټي او بچا لور کې
هغوی مغربانان اندېښمن دي چې وطن کې موټونه دي او موږ مسافر یو خبره دی د دې حالاتو نه یې خبر کړه د دې حالاتو نه داسې خبره چې شکر الحمدلله موږ یې مسلمانان الحمدلله او کوم چې موږ ته صحیح سړی کاره کېده په شره درستو پاکه خبره ته کوم چې اوس موږ د بسم الله استاد دي صفا خبره کوه صفا خبره ده ته وایه کنه خپلواکي صفا خبره کوه او دغه دیواله سره مشوره کول او دغه نه پوهېږي سلام یم وعلیکم السلام مسافر ته دا ویم چې د اوټونو د کارونه شروع دي اوټونه شروع دي د خیره سبا راځي به خپل خپل اوټ به په ځمانه استعمالوي اکثریت نه خبر کنه هغوی ته څه خو راتللی نه شي او نو اوټونه اچول شي هغوی دا وایي چې موږ د حالاتو نه خبر کړه چې زموږ وطن کې څوک ګټي هغه ووایه بل چا خبر ما نه شو بیگٹی بل خپل ووټ استعمال کړي د خیره څه خبر يم دغه زمنګ ګورا زمنګا میډیا آزاد ده او کوم مسلمانای خبر راشي نو ټول مسلمانان دي به پرېزګاری او دینداری پکې ځینې چې کوم ده پرېزګاری آغا دینداری ځینې کې نه وري کې د مشرۍ خلک یا څوک زمنګ صرف په دې موبایل په شیشه باندې مسافر خبرول غواړو چې د دې خلکو له په چا دي ځینې وایي مسلمان لبه ورکوم نو مسلمانان خو الحمدلله د هرې پاټۍ والے دي د هرې پاټۍ والے مسلمانان دي که کوم کافر هغې ته اقلیت وایي اقلیت یو لوی خپل سړی ودرولی دی ډېره مننه مسافر ته څه ویم دغه ځای نه لږ تیز ووایه چاله ورکی دې چاله ورکی مولاله مولاله ورکی دې خلکا جناور شي دي خو مسافر دې څوک شته مسافر څوک نشته دې څوک کوم بار ملکونو کې څومره مسافر دې تا کو سره نشته خا هغه دې څه موږ د پاره دا خپل په لوه لا توه یو ټول نوې شروع دي چې څوک یې ګټي هغه پس لکه دا د غي چقدای نه دا خو پته سواله کې دي سم سبای لګي غشتاله په چا دې چې ته خلک به دي دي خلکو نه به دي ورې دي چې پلان دي اوس بسم الله استاد بن شر نه ګټي بسم الله استاد به ګټي او السلام علیکم ته کوم ځای په لوه کې دی او په کې دې میګانو ما اته خلو میګانو بار به سفر دي نو څه وي کوي ته بس وي ته سلام کوم شپېلو کې او دا وتا حالات خبر کوي دی خپل مل بس وطن د حالات اجباره نشته او پی ټی آی رمني انتهایی بینګای راوسته الله دې دې تر ورکی دې عمل کړي او چې ته ولما اسلام دې الله بره ورکی بهر موقع په دې صفه خبره خلک کین خیر ښه په سفر دې څوک ستاسو بار مسافر خو مو ځان خو ډېر دی هغوی ته څه مسیج کوي چې څوک دي تا یې نه یار یو خپل دی هغه ته یې ووایو ټولو مسافرو ته سلام دې زموږ د طرف نه او الله دې روغ او جوړ لري خپل وطن ته دې الله په خیر خیریت او مسلمان دې اوټونو په باره کې پوی کنه نوې نوې اوټونو په نوې شي شروع دې دې مخکې جلسې دی او دې ثاني حق شو دې او زله شو له دې زله کې اوس دا نوې اوټونو دې دا غیر خبر کا اوټونو دې اوټونو کې د هر تعالی پټې خپل برخه خسته ده جمهوریت نظام دې اکثریت ته چا زیات دې
اکثریت خود منگا دیو فیضو بیضو معنی اسلام ریسی دے آغاش کل حال جمعیت نا ولار دے نورم انشاءاللہ چمس نتیب کروان دے برابر مبارک بگئی تدہ کم دے گزو کسی گزو کسی اچاش بی شیرزاداجی گزو کس کی زور کوٹی لوی شوی مخا میسی دمارتا ہو یوم سا خبری کڑی میسی دینا بلکل ہم کڑی وی خیر دے وہ ساقم ساپرو تسوی دی وطن دالاتو نے خبر کد اوچولو نے خبر کا چی سن توی تا تل معلوم دے دا مساپرو پا غلبو تا خبری او کسو چی اکمی ویڈیو کوما نو ما مساپری کلی پا غلو تا ویڈیو کوما بس ما مساپرو تا دوا سلام دے خاص کر کے قدیم ماما دلی تا آیات دلی تا مراد دلی یہ ٹولو تا می دوا سلام دے داز ما مرگیری وانڈیوالان می خوو سی دی خپل خویزو دا لاتو نا خبر که اوٹ شو که چیلیت تا چاہ سی دے خبر دا روان دی والا زخ خپل منی نو ما بیگار آگلی ما پینڈی کیو ما او بس تم را خوبا دی خپل اوجیلت دی چان آوری دی می اکثریت تا چاہ سی دے والا سی دا نورستان زیو چی ما تا غاٹا کی غاٹا خبر اکو غاٹا کی دا غاٹا کی ملاسیب دی کتاب والا کتاب والا جماعت علماء اسلام آو دوی وڑا کی وڑا کی بس وڑا کی احسان جو سو سو کی خوبا سو خلق تر وطن خلق کی وڑا پاٹھائی لے ورکی او کسی او دیرا ملاسیب دی ور ملاسیب دی لکاری آر یو شید جو والا کتاب لے ورکی کتاب لا دیرا مننا منگ سرم دا خلق کو شال اول دی دیرا مننا سلام علیکم نه نه کاری ما تکه نو ټیم ته وګورځې ته نشي